السلام علیکم بھائی جان زو فواد بچا ډیر مرګری دیسی دیچی اغه ریچ اوټ کیږي ډیلی بیسز باندې او اغه وی بچا سیم زمونږه فیسبوک اکاؤنٹ او زمونږه جیمیل اکاؤنٹ زمونږه ټول چی کم دی اغه هکیږي یاله ته به هکیږي نو ولی باندې هکیږي زکه به هکیږي چې بھائی جان ته چې کله هم ته فیسبوک اکاؤنٹ راغې یا دیسی یو سوشل میډیا اکاؤنٹ راغې باغی کې تانه ته پوسټ وکي اغه ته وی ادری کوېشن یا سکیورټی ادری کوېشن نه وي وې ته کم ځای پیدا شي چې ته ایز فور ایگزامپل زو د سفاتیما فور ایگزامپل وی کم سکول ته لای جو تو دا یو ویز دی پلانکی سکول اتلن او بلستا فیورټ پټ چکم دی هغه سره جو تو زما فیورټ دی هغه دا ډاګ یا سر ډاګ یا توتی کنه نن زما خپل دغه کوټه موټوري ساتي کوټر نیم نمونه ورکړي سو د روبات سو کنه نازی اقبال وای او کله هغه بدر مونې چغټي هغه نمونه ولا ورکړي دي نو چې وګورین په فیسبوک باندې دغه ټول دکړي چې زه د پلانکی زیم پلانکی سکول اتلم زما فیورټ انیمل چکم دی هغه توتی دی نو د خدای مسلمانه ستغه کم سکیورټی کوېشن چې کم دی کړی دی فیسبوک ته اکاؤنٹ مطلب کړه کای سوشل میډیا اکاؤنٹ لا خو ټول ته خپل پروفایل امر پاسورډ ریسیټ لپاره 100% ناروښ بل بکې دا راځي چې یو خو تاسو کوم ایمیل چې سیمالای دا غي پاسورډ جدا او کله چې تاسو اکاؤنٹ رخکې اکاؤنٹ فیسبوک کې اکاؤنٹ رخکې یا په بل نور سوشل میډیا کې اکاؤنٹ کې هغه لپاره جدا پاسورډ استعمالوي او بل دیسی پاسورډ استعمالوي چې هغه پاسورډ ته چا په ځین کې ناراضي دا مې استعمالوي چې زو ګینګستر یم زو بدرمونیر یم او زماده لیلو جن خو خدا تمہارا پلان کې خو خدا خدای مسلمانانو چې دا غته سوې ساغه مرګر ته هم پته کې دې شي ساغه مرګر سره پاسورډ باسي سوشل انجینرینګ کې سرپن کې څه شي کې اته پته نه لګي وای زماره شو فیسبوک میسبوک نه کیږي اکاؤنٹ می اکاؤنٹ نه کیږي بھائی دا هغه په ملیونو ډالر باندې باندې خرچ کوي چې د سکیورټی او کې څنګه دي یو کچ چپ څه کوړې را چوتيږي وسانه اکاؤنٹ هک نه ناٹ پاسیبل مای فرند اخو سیب دای چې ساغه اکاؤنٹ په خپل باندې دا سکیورټی نه کوي اندازه کا اکاؤنٹ چې کم دی رہے گی।